مقاومتیان د ختمېدو په لوري د طالب ځواکونو لخوا مقاومتیان سخته محاصره او د قمندانانو وژل کېدل. جزئیات هم دې ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. د بغلان خوست ولسوالۍ کې د طالبانو او مقاومت جبهې ترمنځ د ښکته درېیمې ورځې ته واوښته. د بغلان د خوست ولسوالۍ په چرخ و فلک دره کې د مقاومت جبهې غړی شریف الله سنګین وایي چې طالبانو د دغې جبهې پر غړو 3 ساعته بریدونه کړي دي. هغه په ډاګه کړه چې د عملیات پرونه شپه 3 بجې پیل او د سهار تر 6 یې دوام وکړ. د هغه په وینا په دې نښته کې دواړو خواو ته مرګ شوپله اوښتې ده. سنګین ویلي چې په دې نښته کې د مقاومت جبهې 2 کسانو ته مرګ شوپله اوښتې، خو د طالبانو د تلفاتو په اړه کره شمېره نشته. تر اوسه طالبانو له پله پسې اړیکو سره څه ویلي نه دي. د مقاومت ډلې یو قمندان بریالی سنګین لیکلي چې د دوی یو سرګروپ د مجبورۍ له امله طالبانو ته تسلیم شو، چې وروسته بیا طالبانو هغه په بېرحمانه توګه وژلی. د بغلان خوست ولسوالۍ چرخ و فلک درې کزر کلی له 2 شپو ورځو راهیسې د طالبانو مقاومت جبهې ترمنځ د نښتو شاهد دی او ویل کېږي چې جګړه روانه ده او مقاومتیان محاصره دي. بلخوا متقي د سلو ناسته له لاسته راوړنو ډکه وبلله. د طالبانو سرپرست حکومت یوې خبرپاڼې په خپرولو سره د سلو ناسته له لاسته راوړنو ډکه بللې ده. د طالبانو د بهرنیو چارو وزارت ویان عبدالقهار بلخي نن چهارشنبه د سلواغې پر 6 د دغه وزارت یوې خبرپاڼې په خپرولو سره په یو ټویټ کې ویلي چې د بشر دوستانه مرستو بانکي بندیزونو د لرې کولو او د افغانستان بانک د ارضي ذخایرو د آزادولو په هکله جدي او ګټورې خبرې وشوې. په خبرپاڼه کې راغلي چې د طالبانو د بهرنیو چارو سرپرست وزیر امیر خان متقي د قوانینو د وضع کولو په برخه کې د طالبانو نوي سیاستونه، لاسته راوړنې او برنامې د اروپایي هیوادونو له استازو او په ځانګړې توګه له امریکایي استازو سره شریکې کړي دي. درنو لیدونکو، تاسو که د دې موضوع په اړه کوم نظر لرئ کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.